بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم څنګه ملګرو امید لرم تاسو ټول بخیر ان شاء الله دی لیکچر کې با د اوپ مونږ پورا کورس سٹارټ کړل دی ابجیکټ اورینټډ پروګرامینګ سی پلس پلس دا ابجیکټ اورینټډ پروګرامینګ په ډیټیل سره په نوټ سره دا نوټ چې کوم دی دا زه ساده دغه د فارسی سره تیاروم چې تاسو په دې ځان پوهیږئ چې کته نور په نیټ کې ډیر شی دا ملاویږي تاسو دام لیکلی شئ دا شارټ شارټ ما تاسو لرا ټول کړی دی او تاسو ډیټیل سره هم نورم لیکل په نیټونو کې کتلی شئ دا شارټ چې صرف ساس دا پوه د فاره چې تاسو پرې پوه شئ ساس سینټیکس ار څه کور شي پروګرام کور شي نو انکپسولیشن به دې لیکچر کې وایو دا سکس نمبر لیکچر دی انکپسولیشن څه ته وایي او په دې باندې پروګرام کوو ایکسس پرایویټ ممبر به مونږ اور سایټ څنګه لیو دغه ایکسس کوو او انکپسولیشن لازمی ولی دی نو دا درې خبرې وو په دې لیکچر کې Encapsulation means sada. The meaning of encapsulation is to make sure that the sensitive data is hidden from the user. Kora yo khas data the specific sensitive agara data da. Sahi so privacy wala. No agat ta the user na sakawal hidden kawal. Aw sirf necessary data chida ga user ta khara kawal. Chi aga data agi ta khara shi kam chida agi zarurat te aw kam chi sensitive data da aga the user na munga patako no di concept munga sawayu encapsulation wayu. सही छू टू अचीव दिस यू मस्ट डिक्लेयर क्लास वेरिएबल एट्रीब्यूट इज प्राइवेट कदील अचीव तो वर के दी एनकैप्सुलेशन लेते हो एनकैप्सुलेशन कंसेप्ट जस कमा यूज कमा नो बेबता योकार के अगर बदा के जिता सुम्र एट्रीब्यूट्स की एट्रीब्यूट सतवी अगर मुंगे छिपा के क्लास पा पब्लिक और प्राइवेट की पाग से कि चुंगा इंटीजर ए इज इक्वल टू टू वगैरह अगम ची अगर स्थला दगे तसवई दगे तवई डिक्लेयर क्लास वेरिएबल दगे तो क्लास वेरिएबल एट्रीब्यूट्स वतवई ठीक था نو دا به ته څه اخلی دا په پرایویټ کې دا پرایویټ اخلی دا اټریبیوټس پل ټیک ده پرایویټ څه ته وایي چې هغه ایکسس کیږي نه آؤټسایډ د کلاس آؤټسایډ د کلاس نه ایکسس کیږي ٹھیک تھا ان سائڈ دا کلاس ایکسس کی اف یو وانٹ ادر ٹو ریڈ اور موڈیفائی کچر تے تو غاڑے گورا یہ خبر تے سوچو کہ کچر تے تو غاڑے چی زمانا ایٹریبیوٹس او ویریبلز چی دی دا آؤٹ سائڈ دا کلاس چی دی ٹول خلق ریڈ کی یا موڈیفائی کی रीड की या मोडिफाई की नो जब सकोमा प्राइवेट मेंबर दफारा बा जा गेट और सेट मेटेड अखल मतलब हर किस्म नुम तल्दी मेटेड टेले के मोटा गेट और सेट वेले गेट मतलब विलियो बकी गिलियो तिरागस तल और सेट मतलब विलियो बकी सेट का वल मौलदा नुम ने सिर्फ पर कली तासु के हर किस्म नुम दी मेटेड लागस तल ऐसे नो इनकैप्सुलेशन मतलब दे चि सेंसिटिव डेटा द यूजर ने हिडन कवल दी द पारा चित इनकैप्सुलेशन यूज के नो टूल वेरिएबल्स और एट्रीब्यूट्स पर प्राइवेट अखले जक जे पब्लिक ता वागस्तो नो खो ऑलरेडी आउटसाइड द क्लास ते यूजर ए रीड कवल ऐसे मॉडिफाई कवल ऐसे द बी इनकैप्सुलेशन कांसेप्ट जरूरत निश्ता इनकैप्सुलेशन कांसेप्ट जरूरत ते दी द पारा दे चिता सव के एट्रीब्यूट्स और वेरिएबल्स ता नोर सोक न गोरे मतलब सिर्फ ते गोरे अब कचर तो कहना चीजा नूर तखकार कवल गोड़ में एट्रीब्यूट्स और मेटेड्स और वेरिएबल्स न तब सके दीर फारो ब्यत प्राइवेट चिकम यूज के चिनूर प्राइवेट चि यूज को नूर वे चिनूर तरह वेरिएबल्स एट्रीब्यूट्स शो कमा दीर फारो ब्यत द मेटेड्स अखले मेटेड्स पर जोड़े पब्लिक अगब पब्लिक अखले प्राइवेट टपारो को पब्लिक अखले गेट और सेट मेटेड एग्जाम्पल की बता सो नूर हम पोए थे टू एक्सेस अ प्राइवेट एट्रीब्यूट अल्ट मालिक क्लेम द कचर तते एक्सेस के प्राइवेट एट्रीब्यूट्स ना अगर पारा बा पब्लिक गेट और सेट मेटेड वाखले पब्लिक के बदन ना वाले यो गेट मेटेड वाखले यो बोले सेट मेटेड वाखले पर यो की बे विलियो और असाइन के और बल्कि बे विलियो सके रिटर्न की बस तक का कार बके वरी दो मेटेड्स की इनकैप्सुलेशन लाजिमी हो ली दे इनकैप्सुलेशन जक लाजिमी दे कना द खफर एक्टस तपारा दा कतब خپر ایکٹس کنسیڈرڈ کے نو تب رٹول نمک کلاس ایٹریبیوٹ ڈکلیئر کے پرائیویٹ صحیح شو اکثر تب ادا کے دا خام اخ کے دا کار تب پرائیویٹ اخ لے نو دی وجنا انکپسولیشن سکی کنٹرول یور ڈیٹا ڈیٹا رستا کنٹرول کے رٹول نے بیسٹ اپشن دا دے کہ ستا ڈیٹا سوی کنٹرول نہیں زکا چی اودرز کین چینج ون پارٹ اف دا کوڈ ود آؤٹ افیکٹنگ ادر پارٹ مطلب یو سیٹ ریکارڈنگ وکو دلت ریکارڈنگ وکو نو دا پبل زیبن افیکٹ نہ پرے باسی دا زان لا لائن شو دا زان لا لائن شو نو مطلب دار چ بیکاز اودرز کین چینج ون پارٹ اف دا کوڈ کچر تے یو تند استاد یو پارٹ دا کوڈ چریا گا چینج کی
نو بل ته افیکټ نه راسي ود اوټ افیکټنګ ادر پارټس صحیح شو انکریز سیکورټي اپډیټ استا ډیټا له سیکورټي ورکي پرایویسي به ډیره زیاته سیوا ده په انکپسولیشن کې موږ ځکه انکپسولیشن اخلو کې انکپسولیشن یوز کړو دې لپاره بیا د ټول نه لازمي دا ده چې ته ډیټا ممبرس او میتډس او وغیرہ څومره چې دی هغه ته ډیکلیئر کړي زه پرایویټ پرایویټ پہ ڈکلیئر کړي ٹھیک ہے نا یعنی انکپسولیشن ستاسو تھیوری شو شارٹ تھیوری دا مزیدار ہمارا ٹولہ کڑی نو تاسو دان په نیٹ کې ډیټیل کې کتل شي مثلا د پوهې د فار تاسو لا ټوله کړی مثلا د چ په انکپسولیشن باندې یو پروګرام ملي کو خېسته مو دی پروګرام صحیح شو اپاره کې موږ دا میتھڈز یوز کو صحیح شو او پبلک او پرائیویټ باندې پکې یوز کو او پرائیویټ چې کوم ډیټا ممبرز او اٹریبیوټس او ویریبلز یې هغه اوټ سایډ د کلاس موږ ایکسس کو نو راځي چې ڈیو سی پلس پلس تور شو ٹرانسول پروگرام بزوران کما ٹک تا اور دل تو بزئی ہونے میں کلاس واخلم کلاس تو بزولی کما سیلری کلاس مطلب یو یا جاب و تو لی کزا سیلری نا جاب یو کلاس میں واغست و اگلے میں نمبر کو جاب پدیک بزئی پرائیویٹ ریپائر واخلما او پرائیویٹ مو ریپائر دے نو دی وجہ ندی پرائیویٹ او پبلک او پروٹیکٹڈ ٹول چیز سر با کولون لگی خدا یاد ساتھی جی پرائیویٹ او پروٹیکٹڈ ڈیر زیاد یوز کی گئی خب سی پلس پلس پوپ کی داو پا ہر زی گئی صحیح شو او اس بدل تزا واخلم انٹیجر سیلری او دا سیلری بدل سے میں کولون بانی انکما نمی بگی سرپ ٹیکلیئر کو صحیح شو او دا سدی دغه زکه په کمنټ کې ولیکم نو دا اٹریبیوټ اٹریبیوټس یا ویریبلز هر څه ویریبلز حالته به یو بل پبلک واخلم دا هم سدی اکسس سپیسیفایر دی چې زه ولیکم اکسس سپیسیفایرز تاسو که ځان پوه یول غواړئ نو لیکچر ما سکیپ کوئ پوره ګورئ ټیک تک نو ولته به یو وایډ کی وڑ واخلم وائڈ مطلب دار ہے میں مخ کی ڈسکس کر رہے چاہے دی سر ریٹرن ٹائپ نے بھی سنگ چا ڈیٹا ٹائپ تھے دا انٹیجر سے لکھا میں دی ریٹرن ٹائپ سے انٹیجر میں مالا رہ گئی وہ دا وائڈ ریٹرن ٹائپ نے سے ٹھیک تھا اور پدی وائڈ کی وڑ میں واس تو بجے کے بزے وہ میٹڈ واخلم سیٹ سیلری بجے کے بعد ویلی ہو سکوں سیٹ کو ہم بس یا سیٹ سیلر یا سیٹ میٹڈ تا سو دو دوانا ویلا شئی او دا دی میٹڈ چی دے دا میٹڈ توی دا غا میٹڈ نوم شو او دا پیرنتیسس چی وسرالو نو مطلب دارے چی دا میٹڈ دے او پا دی که بزیو پیرمیٹر پاس کما پیرمیٹر آگی تا با ایس او ایما آگی تا با ایس او ایما او دا دی پیرمیٹر چی کم ما پاس کو دا ایس تا دی ٹائپ پسوی انتیجر بوی تکتا ورو وائیڈ مواستو سیٹ سیلر میٹڈ چی دے د دا میټډ مې واسو پدې کې مې یو پیرامیټر واسو کړل ته د زول کوم جدا سره پیرامیټر دې پیرامیټر یا او دیتا ارګومنټ هم وي صحیح شو بجې چې دند کم دې دا او دې پیرامیټر ته بزویل یو پاس کم د سیلری سیلری از ایکوال ټو اس صحیح شو نو دا سیلری چې کم ما انټیجر کې اغستې ده دا مې دې پیرامیټر ته ورکړه اساین مې وته کړه مطلب پیرامیټر اسائن اوکا بارا سا دے اٹریبیوٹ اگر میں وہ تسکو اسائن کو بدل تو یہاں تھا سوئی سی پوئے گئی کنا ایکل تو زیادت نہیں ویڈیو گا ٹھیک نو ما صرف سیم پلا کارو کو جدا سیلر چی کم ادا دیتا می دلی پریمیٹر اسائن کو نمرا پوئے فائی کنا او دیتا بدا سوئے ما دا سیٹر کارو شو سیٹر مطلب سیٹر مطلب دے لگا سیٹ میٹلڈ اسیٹ میڈر چودا آگے سیٹنگ کار وہ سو ٹھیک شو اس پتہ گیٹنگ کار کم گیٹ گیٹر کار وہ کم یا گیٹ نو دا گیٹر کار چی کم مطلب پدی کم ویلیو سیٹ کرا سیٹ مطلب اسائن میں کرا دی اس تا دا پیرامیٹر میں چی رہے نو دی سیلری تا اسائن کو او دلتا بس کو ما مطلب یا سیلری میں پیرامیٹر تا اسائن کو او دلتا بس کو دلتا پا گیٹ کم گیٹ مطلب گیٹر مطلب دا رہے دا یو میٹر بواخلما آگے تب ہم گیٹ سیلری میٹڈو او بدی بخفل باڑی ٹھیک تھا او بدی کے بدل دن نواخلما ریٹرن ریٹرن بس کم دا اگر سیلری بما تو سکی ریٹرن دے دم رکار ما سے رفو کو بدی کی دو دو میٹرز ما یوز کرے ہو دا سیٹنگ دا پارا سیٹنگ مطلب دارا چیز بکی ویلیو سکم اسائن کما او یو بی گیٹنگ گیٹنگ مطلب گیٹر کارن بکی وکو چیز بکی ویلیو سکم ریٹرن کما نو دومره ما اساین کو او غدل ته مونږه وګورو نل ته ما وایډ غسته لکه نو دی لبز انټیجر ورکمه
برام تاسو انتیجر استه شي دلته موارد دلته انتیجر دي مختلف والی تاسو پوه شي ٹھیک ته کنه او مین فنکشن کې به زه څه کار کوم دا کار خو ختم شو اوس په ځا کلاس ته پاره ابجیکټ جوړو نو دا ابجیکټ د کلاس چې کوم دی د دې نوم دی ابجیکټ جواب او دا جواب دا نمبر زرا واخلم د کلاس ته نوم او دلته به یو ابجیکټ له نوم ورکم صحیح شو نو دا زما ابجیکټ څه شو کریئټ شو کریئټ ابجیکټ دلته ما ابجیکټ سکو کریئټ کو جواب مې د کلاس نمبر واغستو او دلته مولا دا ابجیکټ چیرې دا ابجیکټ نوم دی نو دا ابجیکټ زما جوړ شو بس په دې ابجیکټ په ذریعہ باندې زه دا دغه دا میتھډ او دا میتھډ زه څه کوم کال کوم مطلب ایکسس کوم بیا بیا په اخر کې پرنٹ کوم نو دې زه څه ویلی اور کوم اغوال ور کولای شم نو دغه ابجیکټ په ذریعہ باندې زه کالینګ کوم نو مای ابجیکټ ډاٹ دلته ماته دوه راکړه نو ولنه فنکشن چې کوم دی هغه ما سیټ کړو سیټینګ نو هغه سیټ سیلری میټډ او کنو هغه میو هغه سو ټیک تا او پدې کې بوله ویلیو پاس کما او دا ویلیو بچاله ور کړی کیږي دی اسلا پیرامیټر سیما کما غستری به سیلری پیرامیټر سی ساين کړی یا پیرامیټر می سیلری دی ساين کړی دغه ته بځي و دې کې ز سیلری واخلم فار ایگزامپل 1,26,000 دا ما سیلری دا دا میو هغه ستل ټیک تا مثال په توګه ما سیلری مو دغه ساين کړ او دلته بځه سی اوټ کی ګټ سیلری میټډ کال کوم دا دا یو چې دا ماته سکی دا ویلیو ریټرن کی نو دې کې به زه ولې کوم او سی اوټ او سی اوټ کنزول اوټ پټ ته او دا سره انسرشن اپریټر ور سره ما ولګو او به دې کې به زه ولې کوم مای ابجیکټ او ابجیکټ ډاٹ او دا ګټ سیلری سیټ سیلری یو پیر شوه دا به ختم شي دا ګټ سیلری ولې سکم کال کوم صحیح شو ایکسس میکو نو دا چې د اندازو سرند کما نو دا مال را کې 1,26,000 په آوټ پټ کې ماته 1,26,000 سکو پرنٹ کو نو وس وته وګورئ کنه دا ما پرایوټ میکسس موډیفایر چې کم دی کنه دا سیلری به کې ما اٹریبیوټ چې کما غسته نو دا ما آوټ سایډ د کلاس څنګه ایکسس کو نو تاسو ولیدو دا سپزر یې باندې د پبلک ګټ او سیټ پرمیټډ په ذریعہ دوه میټډز ما په پبلک کې واغسله او دا غي په ذریعہ مې دا پرایوټ کې چې کم سیلری وکنه دا ما سکړه ایکسس کوله اوس په ټول پروګرام زه واپس تاسو یو فیر ډیسکس کوم بیا ویډیو ختم کوم ور ټول لمخ کې ما کلاس واغستو کلاس کې وړو هغه لم یو نوم ورکو جواب او دا کلاس په لباړی اوپن او کلوز او کلاس کې کله ختمې کې بس سی پلس پلس کې ناغه پس سی می کولون باندې کی په نور پروګرامینګ لینګویج کې کلاس چې دا بدلی بس سی می کولون په ځینو کې نه لکه ډاٹ پروګرامینګ کې پس سی می کولون نه کې سی سی پلس پلس کې بدلی او اینڈ کیږي ٹھیک تھا ہاں بیا میں یو ایکسس پی سی پائی اور واغس تو پر آئے تو آپ آئے کہ میں یو ایٹریبیوٹ واغس تو انٹیجر سیلری ٹھیک تھا کنا آگا میں صرف ڈکلیئر کرا ویلیو میں ولاوار نہ کرا اور یو میں یو پبلک ایکسس پی سی پائی اور واغس تو پائے کہ میں یو میٹڈ واغس تو چل آگے ریٹرن ٹائپ وائڈ نہ مطلب نو ریٹرن ٹائپ ریٹرن ٹائپ ہی نشتا اور یو نوم میں ولاوار کو سیٹ سیلری میٹڈ آپ آئے کہ میں یو پیرامیٹر واغس تو چاہ میں سور کو انٹیجر ٹائپ تھے اور ایسے آگے یو ویریبل شو صحیح شو او پاره کې می دن نه پاره په باډي کې سټېټمنټ کې ما ولیکل چې سیلری می اساین کړې اس تا مطلب دغه پرمیټر می اساین کو دي سیلری تا ټیک شو سیلری ما دار بلا بار اغستې دا بیا می له دغه نه باد یو بل میټډ واغستو چې اغلې می ګټ سیلری میټډ ور کو دا غی ریټرن ټایپ می انټیجر واغستو او په دغه اوپن او کلوز باډي کې می سوه کو چې ماته سیلری کې چې کم ویلیو دا هغه ماته سکه ریټرن کا نه دې سیلری کې چې کم ویلیو یا ماته ریټرن کی مین فنکشن ترالم او پاره کې مې د کلاس نوم واغستو لکه چې ابجیکټ جوړو مې دی وځي نه ابجیکټ جوړول لپاره به کلاس نوم ما واغستو هغه جواب دی او ابجیکټ چې دی ابجیکټ دا ابجیکټ هغه نوم شو او بیا مې چې چلو کو دلته به سیمې کولون ولګو د ابجیکټ جوړول قصه خلاصه شو نو بس په ایکسسینګ کوم کالینګ وکو نو دې ابجیکټ په ذریعہ باندې چې دی ما په ډاټ اپریټر په ذریعہ باندې دا سیلری میټډ کال کو په دې کې چې سو هغه راوغستله اصل ایسته ایسته ویلیو ساين شو دی ایس چال ویلیو ور کړ سیلری ویلیو ور کړ او دلته می سو کو ویلیو می دی زه کې ور کړ دلته ویلیو کړ دلته نشته کړ دی نه بولې دی 1,26,000 به ما سیلری ور کړ او سی اوټ کې می شیلنو ابجیکټ ډاٹ ګټ سیلری میټډ می کال کو دا ایکسس می کو او سی اوټ کې ډایرکټ ریزلټ هم پرنٹ شو نو 1,26,000 چیرې دا د سیلری بس کې ایک سیلری کې سره 1,26,000 نه بر د سکی ریټرن کې په سکرین به دا پرنٹ کی ٹھیک تھا نو دا دار دی پروگرام کې سش هزار ته زه وړو کې کنده پروگرام تاسو ولې کوي او به ونه فرق تاسو وکړي ځان ته پوه کوي دا نو پروگرام نو تاسو په خپل لیکلای شي ټیک ټاک نه تاسو به هیڅ چل وکړي چې دلته دا
اتریبیوټ بدلولای شي، دا به کې بدل کې دلته ولې ویلی ور کې دلته کال کې وغیرہ مختلف پروګرامونه به تاسو بیا لیکلای شي. کله پروګرام تیوري غواړي نو دا د مالک لري دا چې سیلری اتریبیوټ چیرې دا پرایوټ مونږ واغستو ما دا سلته ویل سیلری اتریبیوټ تلته کنه دلته وچې پر ډیسټریکټ کې اکسس کیږي دا او یو مسټ سیلری میټډ واسو چې هغه اسپریمیټر اخلي هغه ته مسیلری اٹریبیوټ سکو اساین کو ټیک ته سیلری می اس ته اساین کو اس سره د پریمیټر دی پبلک سی ګټ سیلری میټډ واسو چې ویلو د پرایوټ سیلری اٹریبیوټ سکي او ریټرن کوي واپس کوي مین فنکشن ترالوم د ابجیکټ امپلای دی دلته الته ما چې رینو جاب اغسته دی د جاب کلاس می جوړ کو هغه می یو ابجیکٹ جوڑ کو صحیح شو او بی جی اور آگے کے سلسلے ریمیٹڈ بھی سکو آگے کے ویلیو ورکلا اور سر پرائیویٹ ایٹریبیوٹ تے نو دیونے لتا 5,000 اور تما 26,000 ورکڑی وا ٹھیک تھا اور دا ما گیٹ سلسلے ریمیٹڈ کال کو اور ابجیکٹ چیدے اگر واپس یو مطلب سلسلے ریمیٹڈ تو سیٹ تے ویلیو اب دا پرائیویٹ ایٹریبیوٹ تو 1,26,000 1,26,000 دن وی کال دا گیٹ سلسلے ریمیٹڈ اور پلاس کیم سوا کو دلته که تاسو وګورئ دا ګیټ سیلر ریمیټډ هم سکو کال کو آن د ابجیکټ ابجیکټ په ذریعه باندې ټیک تا او تو ریټرن د ویلیو چې مونږ ته سو کی او سیلر کې کم 1,26,000 ویل دا مونږ ته سکی په سکرین باندې پرنټ کیو ریټرن یا ته کی دا دی پروګرام چې نو تی وری دا صحیح شو نن کپسولیشن په دې باندې ختم شو تاسو وکړو ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې به مونږ راځو اوپ کې او پاره کې وبا چې انہیریٹنس پا وایو انشاء اللہ انہیریٹنس تو انہیریٹنس ډیر زیات اهم چپټر دی نو دا به چیرې موږ په نیکسټ لیکچر کې وایو او په هغه سره بل هغه ټایپ فی ملټی لیول ملټیپل وغیرہ نو موږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امان.